Assalamu alaikum, zo Fawad Bacha. Previously, manga bas wako che the cryptography se shede. Pagi ki yo corrections ko ma ranis di shuri, huh? Cryptology aga yo shede kana che aga sok the cryptography or the cryptology che di dira para study da. Cryptology like a sok chui biology, criminology, psychology کنه دغه شنده کریپټالوجي وته وي دا کریپټالوجي چې څوک سټډي کړي نو هغه بیا کریپټاګرافي باندې پوه شي او کریپټانالیسیس هغه نه رخ شي څنګه چې بایولوژي یا څوک سټډي کړي نو هغه نور بیا وروسته ډاکټر شي دغه شانتې کریپټانالیسیس شي anyway اوس موږ دې نه راوځو او موږ به راشو د دې بل دلته ټایم لاین ته موږ راشو ها Timeline of cryptography. Cryptography has been used for thousands of years to keep secrets secret. Gora da hozi agi BC ta. Again, kata su bia dalta these in the link kuna di tas pa presentation ki ba available Camel में भी क्या करा है कनाडा से आगे पुखाने या यो किस्म transportation बाहु मज़ा मंगा मखिया वरी बगैर ऑक्सीजन बगैर गैस ने बस Camel लावानो सिर्फ उबो तो पकारो BC और ये तो लगी कि before Christ दाव तो ये BC और 80 so यार 80 after whatever बस नहीं वे मैं बस after चले no anyway ज़मांग सरा गोरा cuneiform or whatever गोरा ज़मांग सरा cryptography the 36th century اون شروع شوی دا مطلب ایون د بیزنر کم وخت دا شی شروع شوی موږ ته لا پته هم نشته ګورئ مخکې به ایجف کې به داسې کار کېدو چې خلک په مړه شو باچایان چې کوم نو هغه به دغه شانتي په یو ټم باندې داسې د ګټه شي په دې باندې به لیکلي وکړي او د هغې کس په اربیټري چې د کوم وایي د جنازه منازه چې به وشوه د هغه لایف سټوري به یې ولیکله خو هغه به یې په دې انکرپټډ میتھډ کې لیکله نو هغه به په دې لیکله چې دا خصوصي خاص سلاغه بانو چې دا یا خو میلیټري څه شی وو خو هسې به یې په دې لیکله چې یو قسم هغه خلکو به بیا هغه کوډ ماتول او کتل به یې یاره چې دا سټوري څه شی دی دا هلک څوک دی دا سړی څوک دی خلک خو کیوریس وو که نه خلکو به کتل چې یاره مطلب دا دی چې دا څوک داسې سړی و او د هغه سټوري به داسې په دې یو قسم انکرپټډ ټرمینالوجي ټایپ دغه کې به یې لیکله سټایل کې به یې لیکله چې خلکو سره شیر کیا خلک په بیا لګیا هغه به کله که ماته والا او د هغه سټوري چې وه بیا به دې سره شیر کوله د دغه شانتې ګوره زموږ سره نور هم بیا وروسته په 400 سنچري کې هیروډوټس چې کوم more reports the use of steganography in report of Greece from Persia okay اوس غلطۍ کومه چې ګریس ټو فرژیا او فرژیا ټو ګریس او anyway steganography چې دا هغه هغه شی دی چې هغه یو میسج په دې باندې به زه ویډیو راښکم هغه په پټو کې دننه میسج دننه پټ کړي نو دا پټو سایز یې غټ شي او په پټو کې ډېر معمولي فرق راشي چې دا نیکډ آیز ورته وایي زموږ دا کمې آیز چې کوم دي دا په هغې باندې نه راځي هغې لپاره سافټویر یې په هغې باندې انسپیکټ کېږي خو عام کس ته پته نه لګي چې د دې پټونه لاندې میسج دی یا ویډیو اکثر خلک ویډیوګان هم پټوي د پخوانی سټیګناګرافي څه دا خو ما ډیجیټل خبره وکړه اولډ ټایپ سټیګناګرافي داسې وه چې دا یو کس و هغه زما په خیال چې د ګریس نه ګریس فرام پرژیا اوکې د پرژیا نه ګریس ته توکه د ګریس نه پرژیا ته یو میسج ورکوو آرمي ته دا سړی چې اوس سرې کټا کړی و او په هغې باندې ښه باقاعده ټیټو لیکلی و هغې باندې میسج و په هغې ټیټو میسج لیکلی و د ټیټو په ترو باندې او سر باندې بیا یې اخته راوخېجول یې غټ کړو هغه سړی چې و هغه بیا یې راونیو د هغه سر چې شیو کو ترې ما وایي که بټون ورکړي و که نه وګورئ نشته پکې نو د هغه سر چې دی هغه یې شیو کو یار ما نه دې ورکړي ښه چې ما یاره پټو زما کسو نه هغه سټیګناګرافي پای کې مور کړي دا کس یو ګورې دا ټول لیکلي به د یختو باندې کړی سر باندې کټا سر باندې او بیا د یخته راوخېجول او دی بیا لاړو او بل ځي ته د پرژیا نه هسې شو پرژیا نه چې دی ګریس ته هغه میسج ورکوو نو دی بیا راونیو او د ګریک د آرمي راونیو سرې وله وخې او وایي کتل چې دا میسج څه ونه هغه میسج چې و هغه ټول راښکاره شو سټیګناګرافي کې اوس دلته تاسو ما وایي ګورئ لوکټې معمولي پراخي او یو پټو چې دی هغه هم پټو دی بل پټو چې دی نو هغه په دې کې میسج زمونږ دننه پټ کړی دی خیر به سټیګناګرافي وروسته بحث کوو
نو زمونږ سره بیا د هغې نه بعد او مای ګاډ زمونږ سره ګوره دا بي سی او که نه وسو انفارچونیټلی زمونږ ډېره زیاته بدقسمتي دا ده چې موږ مسلمانان په یو بل پورې ډېر زیات رانښتي یو پښتانه پښتنو پورې پنجابیان پنجابیانو پورې پښتانه په پنجابیانو پورې هندوان په سیکانو پورې anyway هندوان ته پکې نه ځم مسلمانان نو موږ ټول د یو بل پورې نښتي یو تی مو هغه څه ته وایي ایسه خو کله یو وړو زمانه یو شو anyway بټ بایټ موږ په یو بل پورې خبرې په یو بل پورې کوو خو هسې ریالټي دا نه په موږ کې د ایمان ټنګ نشتی پایي موږ کې ایمان ټنګ ځکه نشتی په ویسټ چې کم کتابونه په کرپټاګرافي باندې راوځي هارډ ورډز مې یوز کړو خو وی ډیزرو اټ مین موږ مسلمانان چې ډېره زیاته په بدقسمتي ده زمونږ نومونه ورځ ته ورځ چې دي خرابېږي ورکېږي خو الحمدلله زمونږ نیو جنریشن چې دی هغه اوس په ټیکنالوجي کې راوځي دا لوک ډسټاپ کومه دا لیکچر او په دې کې دا خبره تاسو ته کوم اوس پوه شوي په ویسټ کې دلته ما سبق وې د ډېر وخت نه د ګولډن ایج اسلامیک ګولډن ایج چې و د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وفات کېدو نه د هغه د دنیا نه د تلو نه د هغه د شهید کېدو نه هغه چې لاړو نو هغه وخت نه دا ګولډن ایج سټارټ شو او دی بیا ته 1400 پورې و د دې 800 نه والا د 1400 پورې بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر راتلو سره خلک چې وایي د هغه راغې دنیا ته صلی الله علیه و آله وسلم راغې دنیا ته او دنیا کې لایټ ولګو مطلب دا دی چې یو قسم دنیا یې چینج کړه یوازې په ریلیجیسلی نو ایون ایجوکیشنلی ویبن دنیا چې واغه چینج شوه نو وس انفارچونیټلی منګه دسی کار وکړو په ویسټ کې چې زمونږ دلته د 300 نواله او منګه ډایرکټ آف واله دی د 1400 ته په منځ کې منګه اسلامیک ګولډن ایج چې دی هغه منګه سکیپ کړی دی ما چې کله هم سټډي کوله د کرپټاګرافي باندې دلته زمونږ کتابونه کې نشتی مسلمانانو نوم به هم نالیم یاره زه اریان شوم چې دا څه نمونه خبره ده چې دا خو یاره زموږ خو ګوره زموږ خو خدای پاک پیغمبر را لېږلی او رسول الله صلی الله علیه وسلم او په هغې کې خو ډېر چینجز راغلی دي او دا دنیا خو ډېره چینج شوې ده څنګه داسې ته ګریک نه ډایرکټ دي ټوپ وایي 1400 ته 1200 ته او په منځ کې څه نه دي شوي یاره ما دا خو عجیبه خبره ده نو هغې بیا زه چې لاړم ما سټډي وکړه نه زموږ په کتابونو کې دلته بایي هغه نشتي په دې کې خو زمونږ غونډه دنیا چینج شوې ده پوه شوې په هغې باندې به وروسته مونږ لږ بحث کوو هغې باندې بحث پروت دی مونږ ته خو اسلامیک ګولډن ایج چې ته مسلمان ځان ته وې هر څوک دا لیکچر ګوري پوه شوې نو تاسو له پکار دی چې به دا اسلامیک ګولډن ایج تاسو صحیح سټډي کوئ پوه شوې په دې کې ډېر ډېر داسې شیزونه دي په هغې کې میډیکل شو په هغې کې میتھمیټیکل شو میډیکل شو فزیکس شو یاره خو په دنیا کې څه نمونه سوی که نه ټول د مسلمانانو د طرفه شوی دی الجبره غونډه په هغې کې موږ داسې کړي الجبره غونډه ګوله الجبار چې و دا الجبره ورته څه کوي هغه انوینټ کړې ده پوه شوې په هغې کې کویډریټک اکویژن شو او نور داسې اکویژن چې پکې وو چې په هغې باندې دنیا چلیږي نن سبا دا ټول چې دي دا په اسلامیک ګولډن ایج کې راغلی دي د دا داسې یو قسم ټایم و چې په دې کې انکرپشن ډیکرپشن هم راغلی دی بای پوه شوې په هغې کې زموږ سره ګوره دلته چې دی یو کرپټنالسیس چې ورته کوم وایي هغه و الکینډي چې دی اوس ګوره زه د دې سټډي تاسو هر ځای کې کولی شئ ګورئ خو زه فوکس نن په دې باندې کوم الکینډي چې و هغه ښه باقاعده په عربۍ کې به میسج ولیکو هغه به انکرپټډ میسج ولیکو د هغې به یې ډیکرپټډ راوښکو یعنې مسلمان سړی به لیکلو بسم الله الرحمن الرحیم ښکلی زبردست میسج به دلته انفارچونیټلی په سلو کې یو بک په هغه د الکینډي یو سنټنس خبره وکړي هغه نه کوي نور ښه دا ګورې واوره او موږ مسلمانان چې یو موږ زموږ کې داسې څوک نشتی چې هغه راشي دا سټډي خلکو ته وکړي هغه راشي چې یاره دا مخکې مسلماني چې کومه ده په هغې کې دا دومره چینجز راغلي دا دنیا چې دا اوس چلیږي نن سبا او اوس خو پکې خلک نور هم ماډیفیکیشن کړی خو هغه بنیاد چې کوم رخ شوی دی په دې ټایم کې نو هغه موږ چې دی هغه انفارچونیټلی موږ سره علم نشتی موږ بس دغه پبجي ته ټوله ورځ ناست یو غانې ګورو ډرامې ګورو او په بل پورې خبرې کوو او یو خبره ده کومه ګورئ ښه په چپټر 49 کې الحجرت زما په خیال قرآن کې الحجرت کوم آیات
صورت په صورت کې په هغې کې ښه باقاعده ویلي شوي دي چې په بل پورې خبرې چې دي داسې لکه ترور اینه چې څکې بلډ که نه نو اوس لکه زه نور دومره ډیپ ورته نه ځم ځکه چې زما نه به غلطي وشي خو هسې خبره دا کومه چې ګوره په قرآن مجید کې هم دا ویلي چې په بل پورې خبرې نه کوي انفورچونیټلی موږ داسې لګیا یو په بل پورې که لکه ډوډۍ چې خورو یو کس وی په مخکې ورځو کې فیسبوک باندې چې روژه شي نو موږ یو ډراپ چې کوم دی نه اوبو ډراپ چې هغه موږ ته مرۍ نه لاندې نه پرېږدو خو په بل پورې خبرې چې دي هغه موږ داسې کوو که لکه ته به وایې چې چپکېږه نو دغه زمونږ ګوره ایمان اسلامي انفورچونیټلی نو قار راله په دې راځي چې ګوره دا زمونږ سره ډېر ټایم وته دی په دې کې سټډي موږ له پکار ده او په دې کې دومره خلک راغلی دی چې هغو دنیا چینج کړې ده وروسته په کمپیوټر کې په فزیکس کې په میډیکل ورلډ کې په ایوییشن کې په یاره یو نیم اټ پوه شوې ایون په فوډ ډایټینګ کې چې هر یو کس زمونږ مسلمان راغلی ایون ګوره ابن بطوطه چوته اوري هغه چې و د موږ د مارکوپولو او دا شیز نه استعمالو ابن بطوطه د هغه نه ډېر ګرځېدلی مخکې ګرځېدلی پوه شوې نه دا ټول خلک داسې دي د زموږ سره بیا الخوارزمي او محمد بن الخوارزمي دا ټول خلک چې و دا د میتھمیټیکل ماسټر مایند و د دې ډېر کارونه داسې کړي دي چې هغه انفورچونیټلی موږ ته نشته خو انیوې زما ټاپک په دې دی چې ګوره دا څه ته یاره frequency analysis دا هم زموږ سره یو انکرپشن دی چې frequency analysis داسې اوس ګوره دا خو په عربۍ کې دی موږ پې دومره انفورچونیټلی نه پوهېږو صرف ریډ کولی شو نور په دې نه پوهېږو چې یاره دا الف او بې دا چې موږ یو ځای کړو نو څومره موږ ډیکرپشن انکرپشن نه وباسو که نه ډیسایپرینګ او دا ورته وایي نو موږ خو په انګلیش باندې ډېر صحیح پوهېږو ځکه چې په انګلیش کې نن سبا هر شی په انګلیش کې دی انفورچونیټلی اورې نو زموږ بس نو دغه زموږ کار دی انیوې نو دوی وایي چې کله هم داسې یو انکرپټډ میسج وي په هغې کې سټډي شو کوي چې په فریکوینسي انالیسس کې په دا ای چې دی دا خلک ډېر زیات استعمالوي دا یعنې دا ای ما هایلایټ کړی دی نو کله چې هم دا ای دلته راشي دې سیټ ته نو was دا میسج دی اوریجنل فار ایگزامپل او دا سایبر میسج دی نو په دې کې موږ چې د ټول نه دا سیوا ای دی که نه ګورئ ایچ ای وی ای دا ایګان منګه ټول ساري نه ایګان په دې کې چې کم یو لیټر چې کم دی هغه ډېر زیات ریپیټډ شوی دی مطلب دا وی شو دلته بیا بل وی دی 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 یعنې وی دی وی وی نو دا ویګان چې دا ټول دا ډېر شی ویګان چې دا ټول لیټر چې دي دا راغونډ کړي او هغه چې دی نو د ټول نه سیوا به کې ای دی که نه نو چې کله دا ټول ویګان چې دي دا راغونډ کړي او دا ویګان مطلب دا دی چې اوس 100 ویګانو په دې سینټینس کې او دا 100 ویګان چې دي د دې نه مطلب شو دا 100 ایګان دي پوه شوې بیا 99 چې دي نو هغه به کې ډبلیو دی فار ایگزامپل نو د هغې نه بعد زموږ سره ګوره په هغې کې بیا زموږ سره راځي ټي یعنې دا ټي په دویم نمبر دی نو هغه ایګان چې دي هغې مطلب دا دی دا ټي شو نو دغه شانتې دا فریکوینسي انالیسس دا چې دي دا کرپټانالیسس چې کوم دی دا کوي دا الکینډي چې یو دی راغی او دغه شانتې د دې ډیکرپشن د وکړو ډیسایپر یې کړو دا انفارمیشن چې ډیسایپر یې کړو سایپر دا مطلب دا دی چې دا یې راوښکل بار ته په دې سایپر باندې ملک وروسته بحث کول د ما په دې باندې ښه باقاعده څه شو یاره هغې باندې ما ښه باقاعده په الګوریدم په هغې کې ښه باقاعده لغه کړی دی اوري داسې کې اټیمالوجي باندې ما بحث کړی دی د کوم ځای نه راځي څوک دي نو انیوې دا ټایم زموږ سره ډېر روان دی نو زموږ سره ګوره په 800 نه والا 1449 پورې زموږ سره ښه باقاعده اسلامیک سکالر چې کوم و په دې کې میتھمیټیکل ماسټر مایند و دی سایپر او ډیکرپشن دی کړی دی بیا د هغې نه بعد زموږ سره راځي ډېر نور هم دی ګورئ 1450 نه والا چاینیز په هغې کې یو په هغې کې برټش دي فرینچ دي په هغې کې یاره تاسو نه یې میراوري دومره ډېر ورته لرې ورته نه ځمه په هغې کې زموږ سره اوس دلته چې موږ کتابونه ګورو په هغې کې دا بلاسو المنت وینیګیر سایپر او وټ ایور که نه نو دغه زموږ سره دي نه زما د نومره تاسې په خپله وګورئ اورې نو دلته زموږ سره بیا نور هم ملیټري چې دي هغه یوز کړي دي په 1800 کې خو مین مقصد دا دی چې دي به کله به هم جنګ کېدو وایي چې په ورلډ وار 2 کې زموږ سره په ورلډ وار 2 کې چې کله